बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम चे टोर बटिक टाक औ खै औ दा हम उम्मीद लरम चे पते रेशि वीडियो के मंगा पलेर औ दा सरा प ऑप्शंस ग्रुप मन ने मंकार कड़ पाग मन बता सु डेर प्रैक्टिस कड़े और सम चीज दे कड़ी नन में बाकायदा दा द कहू जे यो डॉक्यूमेंट मंग कोला को नदा बिया जूम कव संगा जूम इन कव बे संगा जूम आउट कव बे संगा दा सरा सरा یو ڈاکومنٹ ہے او دا کا کہ منگا س پکسل معلوم ہو ٹھیک دا غٹی کو دیو جگہ نہ بس گئی تے میں مو کو سنگ او دا دی وا ڈائریکٹ شارٹ کٹس تا کو چھ سنگ بکی او دا ٹول نا مین او اہم کار دار ہمیشہ دا پارے تا سلیکشن کوئی تصویر صفا کوئی ٹھیک دا نو دا تا سو آواز جان تا 100% کی جان تا زوم کوئی چکل 100% ساس اور کمپلیٹ شی بیا چ کوئی چ پاک کی تاسو سر قسم چینجز کوئی ٹک دا چ ڈیر دا 100% نوڑ کے ہم تاسو تا پتن لگی کہ بیا تاسو ان کیس چرتا تصویر فل زوم کو نفا کی تاسو تا فکس زل کاری پا فکس زل کی تاسو سر قسم چینجز کوئی نہ پاسان تیا سر کولا شی دا ٹول نمک کی دا ویڈیو دی واجی نہ کو چ بیا رس تمنگا ٹوز چ کم راضی نفا ٹوز کے منگا یو تصویر پرافر سلیکشن کو پرافر سلیکٹ کو یا کٹ کو نچ منگ یو تصویر کٹ کو یا سلیکشن کو یا یوزنگ نبل زگی تا موف کو نفا کے منگا اغا تصویر غٹو ٹک دا ناغا سنگ غٹو لے کی اغا طریقہ کارز دکو سٹارٹ کے لتا ذرا شم فوٹوشاپ کولاو کم فوٹوشاپ ما کولاو کو دلتا زی یو تصویر فرس کا راوڑا ما یو تصویر خو میں اوپن کڑے ہم دے یو بدا اوپن کم دو تصویران زمان سرا پرس کا دادی اوپن شو ٹک دا فرون من پا دی لیر او پا دی گروپ من دی خبری کڑے وی سٹارٹ کی دا اپشنز چکم دی کتاسو آئے چیارا منگا دا دی پوٹوشاپ دا پینل چکم دے او دا دی دا ٹول بارز چکم دے دا دی منتا پا نظر من نرازی صرف او صرف دا کم ڈاکومنٹ چی مین دے دا کم تصویر چی دا منتا پا خکارا شی نو ڈاریک دا دی دا فارا لان دی دا اپشنز دی ٹک دا یو سو اپشن دی دری اپشنز ٹک دا دی باندې تاسو کلیک کړئ پول زوم ٹھیک ده دا اپشنز د دې ته تاسو ډایرکټ شارټ کټ هم ک تاسو ډایرکټ شارټ کټ باندې کوئ ٹھیک ده نو شارټ کټ باندې هم کولای شئ ډایرکټ بل تراشه ټیپ بٹن یو زل فریس کړئ چې یو زل تاسو ټیپ بٹن فریس کړه نو تاسو سره لیفټ او رائټ سایډ ته چې کوم ټولز بار او دا سره سره ټولز بار کوم پینلو نه غوښتا سره هاید شو دوباره بیا پریس کړئ واپس پس تاسو سره شي شي اگر کم ٹولز بار او دا سره سره کم پینل چې دغه بس سره شو شي د دې نه علاوه که تاسو سوای چې راځم سره کمپلیټ ډاکومنټ اف کارا شي دغه ته پر بیا زموږ سره ډایرکټ شارټ کټ ته اف ٹھیک ده اف په فریس کې یو ځل ٹھیک ده زموږ سره تصویر 100% کې شو دوباره فریس کې ٹھیک ده زموږ سره کمپلیټ غاټ شي بیا دې سره سره تاسو کنټرول پلس وهي ٹھیک ده کنټرول پلس نو تصویر بس سره تاسو سمره زوم کوئ نه زوم کیږي ٹھیک ده کتا سوڑو کے کوئی نہ وڑو کوئی کول لفارا کنٹرول مائنس تے او کا غٹا ہوئی نہ غٹا ہو لفارا ڈائریکٹ کنٹرول پلس تے وزی تصویر کے فرس کا سلیکشن کو ماٹک دا ددی دستر گو دا کلر چھے دا آئی کلر ٹھیک دا دا آئی کلر زس شے کو مدا چینج کو ما دے کی دا وس سی سور شان دے دا تو روما ٹھیک دا نو دا تصویر زما سر دا یو ستر کے چکم دا فٹا دا یو خارا دا بس بیا سنگ وڑم ٹھیک دا دا غرض تکو خو کتا سی تصویر غٹا ہوئی ٹھیک دا ڈائریکٹ شارٹ کٹ ددی دا پار زمو سر دے کنٹرول پلس کما اور کے کوئی ٹھیک دے پر ڈائریکٹ شارٹ کٹ زم سر کنٹرول مائنس ٹھیک دے کنٹرول مائنس کم واپس ہم اثر تصویر اور کے شو زو واپس اس سے کما خپل ٹولز کمپیوٹر شاف پینل او ٹولز بار چھ دی اگر تل غوڑ نتا ڈائریکٹ واپس ایف پریس کی یا اسکیپ بٹن پریس کی دوڑ سرا جی ایف پریس کی نظام سر ڈائریکٹ سشی تلاشی کم ڈاکومنٹس زم سر فوٹو شاپ کے اوپن شیو نل تب زم سر واپس لاشی دا دو شارٹ کٹ ایزان سر یاد ساتھی ک ٹیپ سٹاس ہوا ہو نہ ٹیپ زم سر رائٹ او لیفٹ سائیڈ کم ٹوز بار چری او دا سر سر جی کم پینل دا زم سر ہائٹ کی دا ٹیپ ذریعہ ٹیپ پریس کی ٹک دا زم سر بدا فریشی کتا سو دا زگی نہ کوئی نچا پ اکثر فوٹو شاپ یا زیادہ تر چکم دے پ سسٹم کی دا شارٹ کٹس چکمی دا مختلف نہ دا سر سر لاند دیزنگ کیو گوری پا دی لاند یخ کی لدرے بٹن ورکر لی سٹینڈر سکرین موڈ دویم چکم دے فل سکرین موڈ او یو چکم دے دا سرا سرا چکم دے فل سکرین موڈ ویڈ مینیو بار ٹھیک دا درے وانا دی کتا شارٹ کٹ کوئی نا ٹیپ او بیا ایف یو زل فریس کئی بیا ایف فریس کئی بیا ایف فریس کئی کتا غنا کوئی کتا غنا نا کوئی چاس را کار نکے نیزن کی لاند دی دا کولا شے سٹینڈر ٹھیک دا دوبارہ فل ٹھیک دا دوبارہ فاخرہ کی
خود سکرین کوي اساس سره بدل شي نو ډایرکټ تاسو ما شارټ کټ اوهو چې تاسو یو ځل ټیپ وو ټیک ته اساس سره با لیفت او رائټ سایډ ته چې کوم ټولز بار او پلس کوم پراپرټیز پینل دی نه اساس سره هایډ شي د ټیپ په ذریعہ که تاسو وایئ چې هر هم سره کمپلیټ ډاکومنټ کارا شي ټیک ته نو ار سره مینیو بار لیفت رائټ سایډ ار سره دی ختم شي نو بیا اف پرېس کوي دا سره راځي اف ما واپس پرېس کړم سره ار سره ډاکومنټ واپس کولاو شو د دې سره سره اوس دا تصویر دی دا زه غټول غواړم ٹھیک ده نو که دا تاسو غټوئ نو دې لپاره تاسو ډایرکټ څه شی استعمال کوئ دلته راشئ په دې ټولز بار کې لاندې ټولو یخ کې چې کوم دي دا دوه آپشنز دي دا دوه آپشنز د دې نه مخکې کوو ځکه چې موږ یو تصویر سلیکشن کوو ٹھیک ده نه په تصویر کې موږ تصویر یا څه ډاکومنټ آر یو څه چې تاسو کوئ هغه تاسو غټوئ نو چونکې غټوئ نو د غټول لپاره زموږ سره یو ټول استعمالیږي او هغه ټول ته زموږ سره وئ زوم ٹھیک ده نو دې زوم باندې به کلیک کوئ ٹھیک ده دا غزنه ډایرکټ د دې ټول یو شارټ کټ هم تاسو ته ماوي دا غنه علاوه نور شارټ کټ هم شته نور شارټ کټ ته هم خای دا زوم دې ٹھیک ده دلته تاسو ګورئ دوه بٹن زمو سره رالو یو زمو سره په ټولز پراپرټیز کې بار زمو سره یو زوم ان دی او یو زوم اوټ دی زوم ان مطلب کته تصویر تاسو غټوي ٹھیک ده نو په دې پلس نشان باندې کلیک کړئ او دلته راشي لاندې یو ځل کلیک کړئ غټ شو دوباره بیا یو سره څومره غټوي نه زمو سره تصویر غټي صحیح بل زمو سره وړا یو شان بٹن دی ته وای زوم اوټ په دې باندې کلیک کړئ دا ماینس چیرې ٹھیک ده په دې باندې تاسو کلیک کړئ تصویر به زمو سره واپس جوړ کیږي دا وګورئ وړو کې کی کتا سو غټوي نه دي زین نه غټولې وښه ٹھیک شو د دې علاوه بل به زمو سره دارې لاندې ری سایز وین ٹو ٹو فټ د ری سایز وین ٹو ٹو فټ مطلب دارې چې وینډو زمو سره څومره دا دایو شي زمو سره وینډو ده دې ته وګورئ دا زمو سره یو وینډو ده فرض کړئ تصویر زه وړو کې کوم دومره مې ٹھیک ده او دا وینډو زمو سره دومره ده د دې وینډو چې څومره ده دې په مطابق به بالکل فټ راځي ٹھیک ده اوس باندې مې تاسو کلیک کړئ اٹومیټیک ایڈجسٹ شي څومره چې وینډو ده په نور زمو سره تصویر شو دی به تاسو وګورئ ٹھیک ده باندې مې تاسو کلیک کړئ اے ډایرکټ کلیک کړئ چې څومره زموږ سره ډاکومنټ دی د اقن عمر زموږ سره تصویر څومره سایز دی د اقن عمر د وینډو زموږ سره اوپن کیږي او په هغه کې تصویر اتوماتیکلی ایڈجسٹ کیږي صحیح ده د دې علاوه دا زموږ سره دوه ډاکومنټ کولاو دي یو دا دی او دا سره سره یو دي چې دوه ډاکومنټ یو دا یو دی ٹھیک ده وز دا وایم چې دا تصویر فاس کا زغړ کما دومره مې غړ دي دریم نمبر دی زوم آل وینډوز فرض کا ساس سرا یو تصویر نه په یو وینډو کې ساس روز هم سر دو تصویر ان کو پندي ساس سرا دو نه درې نه سلور فینز شپک تصویر ان دي او تاسو وایي چې اٹومیټیکلی چې زما سره څومره تصویر ان دي چې زه غټو من ټول در سره غټي یا زکه چې کوم من ټول در سره وړو کېږي زوم ان او زوم اوټ اپشن تاسو استعمال وي نه په ټولو ډاکومنټس یا په ټولو تصویرانو باندې به اټا ټایم استعمال کیږي څنګه ګوره ورته ګور دا موږ دل تراوړ یو مجل ته اوپن کو او دا بل مجل تراوړ دو تصویر شو زما سره یو دا شو تاسو نورم اوپن کړئ دي څنګه تاسو اوپن کولای شئ دي کی ګوري چې ذکر دا وام دا زما سره اتوماتیکلی ختم شي زه اوس دا غټوم ٹھیک ده دا غټوم ګوري اپ دوه تصویر زما سره غټي دا غټي دا بل غټي زه واپس ماینس کوم ورګه کوم ٹھیک ده دوه تصویر ایټ ا ټایم زما سره څه شي کی ورګه کی نه کتا تاسو زوم ان کوی زوم اوټ کوی ساسو سره زور پنځه تصویران ایټ ا ټایم وی ٹھیک ده ناغه تاسو وړو کې کولای او ټولې هم شي ٹھیک ده زوم ان او زوم اوټ اپشن کی استعمال ولا شي د دې علاوه بل اپشن دی د مو سره ایکچوال پیکسل کله ایکچوال پیکسل کی څومره سایز ته تاسو وړه ٹھیک ده نو زمو سره کی په دوه ډاکومنټ په دې کلیک کینې ایکچوال سایز چې څومره دی دی اتوماتیکلی دا زمو سره د وینډو مطابق ایڈجسٹ شو ٹھیک ده دا وینډو کی څومره دی ٹھیک ده تم زمو سره دارا فل سکرین مطلب دا کمپلیٹ پغړ سکرین کې پغړ فارمیټ کې زموږ سره شو کوي ٹھیک ده کبه می تاسو لیکو ٹھیک ده فټ سکرین فل سکرین زموږ سره فل کوي ٹھیک ده او فرنٹ سایز چې زموږ سره کم سایز باندې فرنٹ کی هغه زموږ سره کی دې تاسو دا لګړ دې دا به تاسو ته شو کوم نه پدې تاسو خو پوښ دې ته ګوري ایکچوال سایز دې دارې ٹھیک ده دې تصویر فټ ٹو سکرین ٹھیک ده دا کم وینډو چې زموږ سره اوپن شوی ده دا غنوم را زمو سره پدې کې اتوماتیکلی ایڈجسٹ شو دا غره علاوه دیم دی پکې پول سکرین کې کمپلیټ وینډو د دې سایډ نه دې سایډ په دې سمره دې دا زمو سره پیل کو درین دی فرنٹ سایز
فرنٹ چې زموږ سره په تصویر کې دی کمپلیټ ډاکومنټ څومره سایز موږ ریزی کې نه راغستې دی ټیک دی تصویر چې زموږ سره کم سایز دی ٹھیک ده نه هغه زموږ سره د شو کوي اوس که تاسو کم یو وړی تاسو ریزی کې نه کولای شئ دا زموږ سره وو د زوم ان او د زوم آؤٹ آپشن دریم نمبر آپشن په دې کې زموږ سره دا یو راځي فرض کړه تصویر ما ریزی کې نه غټ کړو دا زوم پلس می کو دومره می غټ کړو وز زوایم زه سلیکشن کوم د دې سر ٹھیک ده د دې ځګې نه زه دا کمپلیټ ډسې غواړم یا دا تصویر کته راوړل غواړم نه دې دپاره الټرنیټ کې زموږ سره یو بل ټول استعمالیږي د هغه ټول نوم دی هینډ ټول د هینډ ټول په ذریعه باندې دا تصویر موږ د یو ځګې نه بل ځګې ته موو کولی شو دپاره د سلیکشن یا دپاره د پیکزل د لیدو دپاره ٹھیک ده وز دا وګورې دې ځګې دا معمولي شانې طریقې له هینډ ټول په دې باندې به کلیک کړئ دا اوس ګورئ کته وړئ کم سایټه تاسو وړئ تاسو وړی شئ په اسانتیا سره څومره دی تاسو ته پکار یې ٹھیک ده په دې تصویر کې تاسو هغه ځای دلته معلومولی شئ صحیح نه دلته زموږ سره یو دوه بټنې نورې هم دا سایټ دي یو دا بټن ده د دې نه تاسو وړی شئ د دې نه تاسو وړی شئ ٹھیک ده دې ته اصل کې سکرول بار وای ٹھیک ده دې ته زموږ سره ورټیکل سکرول بار وای دې ته زموږ سره هوریزنټل سکرول بار وای د دې ځګین نه هم تاسو وړی شئ او دا غنه علاوه که تاسو دنه وړی نه بیا د هینډ ټول پترو باندې هم وړی شئ هینډ ټول کې داسې نور څه زیات نشته سکرول آر وینډوز ٹھیک ده که دوه تصویران تاسو کوی او کړی او دواړه ایټ ا ټایم تاسو وړی ٹھیک ده دا زه وړوکی کوم ٹھیک ده دا مې وړوکی کوم او دا مې کنټرول ماینس کو وړوکی شرا سره ٹھیک ده اوس دا ته دواړه تصویران دي ایټ ا ټایم دا دواړه زه وسړم ٹھیک ده چې ما ته فاته ولګي دا دواړه تصویران مې ځین ته راوړم ٹھیک ده او په څه ټول باندې زه کار کوم په هینډ ټول باندې او دلته مې ته وچې سکرول آل وینډوز په دې باندې مې کلیک کړ نو اوس که دا زه غټ کړم ٹھیک ده دا تصویر سره غټ شو دا ډېر زیات غټ شو دا یو وګورم تاسو به ښه پوه شئ دا د اوس څه کته پورته وړم لګې نورم غټ کړم اے او دا بلم زه لګ غټ کړم ٹھیک شو دا یو اوس که زه دا تصویر وړم نه برم اوس زما سره وړی کیږي راوړی کیږي ٹھیک ده لکه ساسو درې سلور تصویراني او تاسو وړي راوړي ٹھیک ده ایټ ا ټایم د هینډ ټول پترو مندي نه تاسو وړي راوړي شي ٹھیک ده ک یو وړي بیا به دي څنګه دا آپشن چې کوم دی دا به ان چیک کین بیا بس تاسو یو ډاکومېنټ زیرا شي ٹھیک ده زدا تصویر وړم یا دا وړم ٹھیک ده نو زدا وړي راوړي شي دیبل مې ساس سره نه پری باسي د دې لپاره د مسره ډایرکټ شارټ کټس ٹھیک ده دا شارټ کټس هم د ځان سره یاد ساتي د ټول له مین او اهم شي تاسو سره دی ماوس چې کله تاسو سره فوټوشاپ کورل را الستریټر ګرافیک ډیزاینینګ چې څنګه دی ټیک د دې لپاره به تاسو لازم ماوس استعمال کوی که تاسو سره ماوس نه نه تاسو پراپر سلیکشن نشئ کولای ټیک ده دا غن علاوه دیم کار زمو سردارې پرس کدا ما دې نه راو خې جاو بار می دا وی وړ دا مې بار او خې جاو دوه ډاکومېنټ زما سره له کنټرول ماینس می زوم اوټ کړو ټیک ده شارټ کټس دکو تاسو به همیشه د پاره غوتی په کیبورډ باندې دا غچې غوته چې کوم دا بس تاسو په کنټرول باندې دا کوم منځنۍ غوته چې دا بس تاسو په آرټ باندې ٹھیک ده دا غوته بس تاسو په شفټ باندې او دې سره دا غټه غوته بس تاسو په کمزې باندې وي دا بس تاسو په سپیس بٹن باندې دین علاوه دا بل لاس چې کوم دی دا بس تاسو په ماوس باندې پرو دی دې لپاره ډایرکټ شارټ کټس تاسو کوی ٹھیک ده د ټایم د بچت کول لپاره کنټرول له شفټ دی آرټ دی ٹھیک ده درې ونه بٹن ماتې دي کړلې ٹھیک ده چې اوس د کنټرول او الټ فریس کم د زما سره څه شي کی تصویر زوم اوټ کیږي ډایرک ٹھیک ده اوس کې تاسو څه کوي زوم ان کوي غټوي تصویر نه کنټرول او سپیس بٹن پریس کوي او ډایرک دي زینه تاسو کولای شي کنټرول او پلس سپیس بٹن کنټرول او الټ زمو سره زوم اوټ کیږي ٹھیک ده دا وګورئ او زوم ان کوي تاسو نه کنټرول او سپیس بٹن مو ونیسي اوس کې تاسو هند دیو ځکه نه بځکه ته وړي د هینډ ټول لپاره د هینډ ټول لپاره زموږ سره ډایرکټ شارټ کټ دی صرف اونلی سپیس بٹن سپیس بٹن تاسو ونیو دا تصویر تاسو دی سایټ وړي کم سایټ تاسو وړي دا ځینې تاسو دا وړي راوړي شي ٹھیک ده د ایگزامپل لپاره بس باقی کار ان شاء الله د خیره سبا کو د چمنګ د زوم او د غنا علاوه د هینډ ټول په سلیکشن کې څنګه استعمال وکړو ٹھیک ده نو سبا به د خیره سبا مونږه په دې پاس ټولز باندې سٹارټ اخلو اغاز اخلو ٹھیک ده دا به څنګه کی خو دا غنه مخ کې دا کم د فوټوشاپ چې یار تاسو تصویر څنګه ټوي تصویر به څنګه واپس وړي کې کوي تصویر به دې ځګین نه بزګین ته سم مو کوي ٹھیک ده نو پتی پټ پتی ټولز پر دوه ټولز باندې مونږ کار وکړو
امید لرم که تاسو دا ویډیوز بار بار وګورئ او په دې باندې بار بار پریکټس وکړئ. فوټوشاپ ټوټلی تعلق د بار بار پریکټیکل کار سره لري. چې تاسو څومره پریکټس کوئ تاسو به ډېر څه زده کوئ. زموږ سره اوسئ. تھینک یو فار واچنګ.